أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم طه ما انزلنا عليك القرآن لتشقى سورة طه پنځم هجری کې الله تعالی نازل کړی دی پدې کې هم یو واقعه عمر رضی الله تعالی عنہ اسلام قبول کړل نو عمر رضی الله عنہ تور رواغستا چې زما رسول الله صلی الله علیه وسلم وښنو دغه چې بدایو بد جنجال له بغیر مرکورونه د سړی نمګه په بلې طریقې خلاصې دي نه شو چنانچه تور راغستی دا او دې بیا روانو رسول الله صلی الله علیه وسلم د مرګ پسې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته اطلاع وشولا پیغمبر اسلام او فرمایل چې پرې کېدی چراشي پته ولګي په دې دوران کې یو سړی لار کې ملاو شو رسول الله عمر رضی الله عنه سره چې چرته سي په دې اراده باندې پوي شو ناغي ورته ویلي چې سما او رسول الله صلی الله علیه وسلم کار ختماوه بس هغه ول خپل کور خبر والا ستاسو کور کې ستاسو خپل مسلمانانه شوی دا هغه دې ولې څنګه وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم پس رواني چنانچه عمر رضی الله تعالی عنہ واپس راغ خپل کور ته په دې وخت کې د خور او د او خې چې کوم د خور خاوندو دې دواړو د خور نومي فاطمه وا او د او خې نومي سعید او سعید دې دواړو ته سبق خودو خباب بن ارض د قران کریم شکل د عمر رضی الله عنه आवाज واردو نو خباب پټ شو هغه پټ شو تا او دې راغی وای تاسو کول هغه بهانه وکړي وینه ما ته او خې تاسو کول بار رئیساره چرې سار کله د خو د او خیره سار کو وهلو شروع وکړه خور ورته ورغله مخه تا چې بچ کی د وغلو نه چنانچه باغې باندې گزارونه وکړل او د سره اوښلې دو ویني پیرامات شوي او دغه بدن د ویني چې اولې د عمر دردونه باغینا لګ عجيبه غونډه شو دغه چې دا خدمه وهله او سختمه ولا خور یو بهر حال نو په دې دوران کې هغه ویلې چې خامات او خای تاسو وایي د دې شي چې تاسو وایي هغه انکار وکړ هغه ویل چې موږ اورونه چار څه کوي څومره وهله شي اوه ارز سزا را کوي هغه کومګه د دې دین نم غاوړونه اوریدل نه شو وای دومره چې تاسو کله کې دا څه شی دی ماته مو او دا څه دي چنانچه خور ورته ویلې چې څومره پرې تا لامبلی نه او ته پرې تا موږ د قران کریم نه خای هغه وخت پرې دا موږ ته اورونه نو لاړ څه ته اول او د سوکا چنانچه غو د سوکو واپس راغی خباب رضی الله تعالی عنہ پوښتنه چې خبره معاملې جوړه ده هغه راوته راخاره شو او بیا ورته ویلې چې اے عمره تا باندې کې بیګا رسول الله صلی الله علیه وسلم دعا کړې ده چې الله تعالی د دوه کسانو نه یو کس ما سره ملګری کې چې موږ لپاره د مضبوطیا ذریعہ جوړ شي یا الله تعالی ابو حکم ملګری کې یعنی کوم چې د ابو جهل او یا الله تعالی عمر رضی الله عنه ملګری کې دا مضبوط خلق مضبوط کسانو نو معلومیږي دا چې تا باندې کې دعا قبول شوه ده زلارشه رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ورشه ایمان راوړه حالات برابر دي چنانچه موږ غزنه روان شو رسول الله صلی الله علیه و سلم ته رسول الله صلی الله علیه وسلم ته اطلاع وشولا ناغه ویل را پرې کې دې کپنه کې را دي راغلي وي نو ډیره بهتره دا او کپنه کې را دي نه راغلي نو الله بخیر بهرحال عمر دان راغلو او بیا دغه آیتونو په هغه وخت کې د سورته طه چې خور لستل او دا آیتونه بیا عمر رضی الله عنه تواورول او باغیز باندې به اثر وشو او هغه بیا ایمان راوړو د سورته طه دا آیتونه دي په دې مضامینو کې بده کې نصیحت ده د قران کریم ته اشاره ده موسی علی السلام قصه ده د نبوت خبره ده بیا مناسبت ده د موسی علی السلام او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د آدم علی السلام حصہ ده قصه ده او مسلمانانو ته بیا نصیحت ته چې تاسو به صبر مکوئ هغه حالت براشي چې کوم تاسو تر جلدی ده داغي الله به کامیابی مسلمانانو تراولي ناغه باری کې استاد سووري بسم الله الرحمن الرحیم طه ما انزلنا الله فرمای رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې نه نازل کړي مونږه علیک پتا باندې القرآن دا قرآن لتشقا دې لپاره چې ته په مصیبت کې واچولې شي یعنی تاسو تکلیف د لپاره موږ قرآن نه نازل کړي ته دومره تکلیف کوي او دومره زړه پرې او دومره مهنت کوي او دومره دا وته لپاره چې دا خلک
الا مگر تذکرۃ نصیحت ته لمن هغه چا د پاره یخشا چې هغه کې يروي هغه یریږي د الله تعالی نه. رسول الله صلی الله علیه وسلم کو انتهایی پریشان و دي خلکو پسې او ډیر زیات زبې خوړو چې څومره وی خو د خلک مسلمانان شي نه خپل کار کوا مسلمانی کې ډیر خدا کنه دي ته خپل کار پوره کې او داغه برګیا وې تفریدا تنزیلا دا نازل شوی دی. تنزیل ګورې چې کوم ځکه قرآن کریم کې راشي لګ لګ نازل اول ته ویل کی نازل کړي شوی دی دا ممن داغه چا طرفنا خلق الارض چې پیدا کړی د ازمکه او السماوات او اسمان العلا اوچت اعلی برا الرحمن الرحمن بادشاہ علی العرش عرش باندې استوا قائم دی. څنګه قائم دی څنګه چې شان سره مناسبه ده مونږه دا غان اندازه نشو لګولای او نه الله تعالی د جسم او د دې شنو د لپاره محتاج دی چې موږ دا جسم او د عرش او د دې شنو اندازه ولګو. الله په عرش باندې استوا کړی دا بد دومره پته یقیني ده. دا خلک کله کله دایونه خبره ز کومه نو دا د دې لپاره کومه چې تاسو ته اندازه ولګي چې کله تاسو دا کار کوئ نو دا څه قسم ته سوالونه مشکلات به ترازی دا دې بنیاد باندې کومه خپل بیان دې لپاره نه کوم الله په دې گواه دی دې لپاره کومه چې تاسو ته به داسې مسلې به راځي لکه څنګه چې اوس دا یو مشر وختونه وکړه د ذوالقرنین او د غبارې کې مخکې د خضر علی السلام باره کې نو ما د لک صبر وکړه کوم دې کتاب مثلا جواب نه مونډل شوی سورې نمل کې به دا جواب یې درکما ځکه چې هغه دا خبره کوي نو مخکې ورته سوالونه راځي نو تاسو باندې مونږ داسې سوالونه راځي نو یو وری ما درس وکړو په دې فیسفای جماعت هغه فیسفای جماعت کې هغه درس موضوع چې هر څه به الله تعالی کی زموږ توفیق ما طرف کړو عمر بیان ما وکړو نو باغه کې چې کم سړی ناستو خیمنا الله تعالی دغه ته معافیو کی نو هغه دې د پریشان حال او ما خبره وکړه نو څنګه می درس ختم کو نو ختمه دو سره ده پاس وای ډاکټر صاحب یو وختونه در کومه په جواب راکې وای او خیا چې الله تعالی چرته الله چرته نو زه پوه شم چې مخکې نه په د باندې ماته الله تعالی دا اندازه خدي مخکې نه ماته دا اندازه و چې د سړی باندې دا خبرې خې نه لګي او یا خو د پوزیشن ته زما په دې خبرو نقصان ورسېدو او یا بل څه خبره وشوله او غیا چې الله تعالی چرته ارش د ګرځ کې دی کدل د قسمت کې دی نو ما ته پته ولګی دا تاسو ته دې بار خیمه چې کله تاسو دا خبره کوئ دا داسې مشکلات او داسې سوالونه او داسې اعتراضونه دا برازي ډېر عجیب برازي ډېر عجیب یو اړ په دغه کې اعلان کول په دې کرخانو جماعت کې دماغه مخجمات والحمدلله الله تعالی چې مختلف موقع کې توفیق را کړی دا خلک را باندې راجم شو بچ څومره غي حل کول شو لغای وکړل دا هغه ته کې دا ستو کسان الله تعالی پیدا وکړل چې هغه دا غینه د بچاو ذریعہ جوړ کړل او بیا موږ د جهاد لپاره خبره کوله او چانده مې کوله آیاتونه مې تلاوت کړل بهرحال نو دا را پاتې دوی چې رحمت الله چرته ما دا وایي الله چرته د اسمان کې دلته د اسمه کلان دي ما ورته مختصر جواب ورکوم ما ته خودم علم او چې بیان وکړل دنا زیات دلیل نه ما خبره چې الله چرته دی خو معلومیږي دا چې تا ته الله معلوم دی نو تراشه د خلک پوي کا چې الله چرته دی دې خلکو دا وایي چې الله چرته دی ما ته نه معلوم ما دومره علم نشته ما چې څومره خبره زده کړې و هغه مې خلکو ته بیان کړ باقي کې ما کمای نه کړې دینه مزید زنه پوهیږم خو تر چې دې خلکو ته وایي چې الله چرته دی بس هغه سړی الله تعالی کو ما په مقابله کې به بس سړی ورته پاتې دغه ته بدله دي خبره موکله بهر حال انده خبره دې د پاره تاسو ته کومه چې کلم تاسو دا کار کوی د عجیب سوالونه برازي الله چرته دې د دې لپاره نه وایي چې غدان خبره چې الله چرته دی دا تا په مشکل کې اچي نو تکوي دا د مشکل یو جواب نشي ورکول او خلکو ته پته ولګي چې دنه پويږي وغیرہ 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 دا غرانګي خبره ده الله چرته دی د الله تعالی هر ځای نه خبر ده چې دی تعالی نه پټ دی کاغه د زمکه لاندې دي او کاغه د زمکه دن دي کاغه په اسمان نه بر دي او کاغه اسمان کې دي کاغه ستا په زړه کې دن دي حتی کې چې ته هغه اراده نه وکړي او نه لاغه خبر ده چې اراده وشي دا خو باقاعده وجود ولري دا غنه مخکې الله تعالی دې هر څه خبر ده او دا الله خپل شان مطابق هغه د اسمانونو نه بره دا هغه دربار ده څنګه چې الله شان سره مناسبه ده موږ دا غیر لپاره دینه مزید نشو جوړولای تا که ارتم نو خاریو کو دنه زیاته خبر الله کړي نه ده ک کړي وې نو موږ ته معلومه وي قران کریم کې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته خودلې و نو دومره موږ ایمان ده دا خبره ایمان لپاره ضروری ده او دومره هی ایمان وړل پکار دي اوس ته مزید پختنه کوي چې څنګه ده الله نو راځي درته وخه مولا څنګه ده الله داسې ده الله رحمان ده الله رحیم ده الله مالک ده الله قدوس ده الله سلام ده نو دومره تعارف دې چې ته په دې ځان نشي پویولې په دې ژوند کې هم دومره تعارف زدکا څومره چې الله خپل تعارف کړی نو دا د الله تعالی معلوم چې الله څوک ده
او بیا هغه باندې ایمان ته لپاره ضروری له الله د پاره ما هغه څه په سماوات چې په اسمانونو کې دي او ما هغه څه په الارض کې پزماکه کې دي او ما هغه بینهما چې دوړ په مس کې دي او ما تحت الثرى ثرى د اسمکه لاندینی حصے ته ویل کی څنګه جنن سبا ماهرینو اندازه لګولې دا چې یو پلیټ به بل پلیټ به بل پلیټ نه د هغه لاندې حصہ چې کومه هغه الله ته خپته ده او یا هغه حصہ چې هغه د گہرائی په بنیاد باندې ډیره دنوي ان د زمکه هغه جوهره حصہ هغه الله ته پته هغه الله ته پته و ان تجهر او کچیر تخکارا کی بالقول خبره وینا فانه بشکا یعلم خبر دے پوہیږي اسر پپټا او اخفا او پټیرا پټا اخفا کی بیا اسم تفصیل ده کنا زیاده پټا والله ولا تعالی لا اله نستبل کارساز مددگار الا مگر هو اغده له اغده بار الاسماء المنذ الحسنى خستا وهل او اتاکا حدیث موسی رغل دتا تا خبر د موسی علیہ السلام از ارکلا را چې هغه ولیدل نارن اور فقال نو هغه ویلی اهلی خپل کور ولا وتا امکثو چې دلته اساق کی تاسو دا روان دي د شعیب علی السلام نه د مدین نه واپس مصر ته ځي کور ولا اتکاله ال تدیر کړی دي واپس روان دي اولاد کې لار ته غلطه شوی دا او یخنیم دا او غرد لار اور ولیدو نو کور ولا ته ولی تاسو ته کې نه زما اتنبیا اور راوړم تاسو ته او یا اور په خوا کې څوکي موږ ته بلار وخی او دا مشکل والا تعالی موږ د لارې آسان کی هغه طرف ته اشاره ده فقال ان اولی اغه خپل کور ولا وتا چې کینې تاسو دلته انی بشکز انستو مال دل ما معلوم کړه د نارن اور لعلی کې دی چې ز آتی کوم راولم تاسو ته من هدا اورنا بقبس یو انګار مونږه انګار کروټه او اجدو یا بزالتا بیا مم علی النار اور په غاړي کې اور سره هدن یعنی لارا ما ته بڅوک لارا او خی هدایت بیا مم زالتا فلما بهر کل آتا حجرا غدا نو دی आवाज وشدتا یا موسی आवाज وکړو او هغه اور نو هغه نور وو او هغه الله تعالی په دیونه کې چې کوم باندې الله تعالی کړو داغه د پاره چې موسی علی السلام تعالی تعالی نبوت ورکی انی بشک ز چې ما انا ز ربک رب یمستفخلع نو تلریکا نه علیکا چپل خپل کېړې خپل وباسا کېړې خپل انک بشکت بالواد المقدس توا تب میدان کی هغه میدان نه چې هغه پاک ته او زید نوم توا ده وانا او ذ چې کما یما اخترتک ما غره کړه ته فاستمع بس باور لما هغه څه د پاره وکیک د هغه څه تیوحا چې تا ته وحی کول شي انني بشکت انا الله ذ الله یملا اله نشتبل معبود الا مگر انا امزیما فعبدنی بزما خبر منا زما عبادت کوا واقم الصلاه او قائم کمنز ودرګه په منزل ذکری زما د یاد د پاره چې ز دریات شما ان ساعه بشک قیامت اتیه یقینا راتن کړي اکاد اخفیها دا د عربی د ضرب الامثال نه یو ضرب المثل ده او دا هغه د استعماليږي چې کله سړی وایي چې غواړم زه چې ځان نه هم پټ کما او دا لفظ یادا مثال الله تعالی د قیامت لپاره استعمال کړي دي چې دا دومره ما پټ ساتلې دي چې ځان علاوه می چاته علم نه ور کړي نږدې ما چې پټ کما ز آغا لتجزا د دې لپاره چې بدل ورکړل شي کله نفس نار یو کسته بما په بدل د آغا تسعا چې هغه منډي وهلي وي یعنی کوشش کړي وي فلا يسدنك بس من دینه کیتان هدا غینا من هغه څوک لا یؤمنو چې ایمان نه راوړي ان قیامت د پاره خواري نه دي من نه کی هغه سړی هغه کس چې ایمان نه راوړي بها باغه باندې وتبع او هغه پیروي کړی وی هوا او د خپل خواهشات او فتردا نو تب هلاک شي وما تلک او دا سدي بيمينك استا په خلاص کې یا موسی دا موسی عليه السلام سره الله اغدمین او د محبت خبرې دي اے موسی دستا په خلاص کې څه شي دي قال اول موسی علیہ السلام هي عصایا دا زما امسادا اتوکا او زپدمانی تکیلا گوما علیه بدمانی اهشو او د سرارا سندما بها بدی همسا ذری سرا علی غنمی خپلو غډو بزوتا پانی را ترغنټا ځا سندما دې سرا ولیا او ما د پارا فیها بدی همسا کی معاربو ضرورتون دی اخرى نورهما دغه نور ضرورتون پر کوما قال ویلا تعالی القها لك واچوا دې زمکه باندې یا موسی فالقاها نو غرد ولا فاذا هي نصابها حيه يومارو تسعى چمنډي وهلي
قال اولی الا تلا خذها ونساءها ولا تخف او تميرغا سنعيدها زرد چې موږ به واپس کو اعاده به وکي ني واپس به راوګرځو استاد هغه همسا سیرته الاولى په شکلوم باندې کې انو باندې شکل کې به واپس کو بیا به همسا شي ودمم او نه نباسا یدک لا سخل الى جناحک فخل ترخ کې داسي نه باسا لا سخل رتخرج روزیا غلاظ بيضاء اروخانه تکسبین من غیر سوء بغیر د صد بدینا ان صد چې بس مرض بنوي یا بل څه بیماری په نه لګیدلی چمک به وਹੀ او دا چمک به د بیماری په بنیاد نه آیتن دا نخذ اخرى بلا لنريکا دې لپاره چې موږ او خیوتا تا من آیاتنا الکبرى د خپل نشانات او نه چلو لوی دي اذهب زلات الى فرعون طرف ته انه بشقاغا طغى سرکشه قال اول موسی علیہ السلام ربي اے رب سما اشرح خلاصکی لی ما د پارا صدری سینه زما رب اشرح لي صدري الا تعالی خلاصکی سینه زما الله ذات دعا زموږ تاسو به حکم قبول کی ويسر او آسان کی لی ما د پارا امری کار زما د کم کار چې تا ما ته ولکو دا ګران کار دی الله تیرا ته آسان کی وحلل او اجازه لکېږي یعنی کم پړی طاقت چې غټه ورکړل شي یعنی دا اخلاص کې دا غټه من لسانی شبه زما شبه کلا وکي چې دغه خ بیان وکما بعض خلکو دا خبره کړې ده چې موسی عليه السلام په شبه کې لکنت وو خدا خبره دلیل نشته د دې نه په حدیثو کې ذکر شته نه تفسیرونو کې دا خبره په دې بنیاد باندې کړې ده چې کني دلیل خبره او دا ماشوم او د سرکاس کروټ خپل کا چولې وا وغیرہ وغیرہ دا یو بنیادی عیب ده او دا چې بنیادی عیبونه الله تعالی پیغمبرانو ته نه ور کوي نه دا سوال کوي موسی علیہ السلام چې الله تعالی زما په ژبه کې مزید فصاحت او بلاغت پیدا وکړي کله واري سره ډېر او د خبرو کی خو خبره هغه وضاحت نشي کولای کله سره په یو فکرې کې دومره مزیدار خبرو کی چې هغه ډېر ښه طریقې سره دغه وضاحت وکړي الله تعالی ما ته زما کار آسان کړي زما د ژبه د درنواله او یا زما په ژبه کې نور فصاحت او بلاغت پیدا وکړي نو لری کې غوټه زما د ژبه يفقهو دې لپاره چې دی پوي شي قولي زما په خبره باندې وجعل او جوړ کې لما لپاره وزیرن ملګری مددگار وزیر لفظ معنا مدد کوون کې ده کنه من اهلی زما د خاندان نه زما د کور نه هارون چې هارون علیہ السلام د اخی چې هغه زما ورور ده اوشدود مونږه مضبوط کا به بده ما مضبوط کا به بده هارون علیہ السلام سره ازری زما په طاقت کې زما په وزرو کې او اشرک او دیر سره شریک کا فی امر زما په دې ذمہ داری کې چې تا راکړې دا ان پیغمبري کې کین سبحک دې لپاره چې مونږه تسبیح وکستا کثیر ډېر ونذکرک او یاد وکستا کثیر ډېر انک بشکا كنت ایت بشکت چی امت ی بنا مونږه دوړ باندې بصیرا لیدونکې قال ویل الله تعالی قد پتاکی سره اوتی تدر کل شولتا تیا سوالک استا سوال قبول کړل شو یا موسی ولقد پتاکی سره منن موږ احساس کړه احسان کړل علیک پتا باندې مره اخرى یذلبلهم اذا کلا اوحینا چې موږ وਹੀ کړي وا الی امک استامور طرف ته ما یوحا هغه چې موږ وਹੀ کړي وا موږ هغه په ځل کې دا خبره اچولې وا استاد مور په ځل کې هغه څه چې صدا است معلومه ده مخکې تیر شوی د سورته بقره کې ومغه نه بعد هم چې فرعون خوب لیدل او د بنی اسرائیل مشومان علی الاول د موسی علی السلام چې کله پیدا شو هغه ویل دا د تختو صندوق ورته جوړ کړو او بیا په دریاب کې واچو او خوري ورپسې کچ ورپسې ځا ورته سورته قصص کې بیا راځي نو بیا به تفصیل سره واوري ان شاء الله سورہ قصص کی موږ دغه قصه ده بیا فی التابوت بصندوق کې فقذ فیه نبیا اوغرزوا دا فلیه په دریاب کې فلیلقیه نبیا بدا وا شهید صندوق الیم مود دریاب یعنی اسم فاعل دریاب بھی اوغرزی دا صندوق بساحل په کنارے باندې یاخذه ابنی سیدا صندوق عدو لی دشمن زما و عدو له او دشمن د موسی علیہ السلام والقیتو او ما واچو علیک پتا باندې محبت منی محبت د خپل طرفنا دا سی شکل او موسی علیہ السلام جوړ کړو چې ارچا په مینا راتله بعضی ماشومان کې ارچا په مینا راځي کې خلیق کلیه وغیرہ وغیرہ ولتصنع او دې لپاره چې ته لوی شي صنعت وشتا جوړ شته تیار شته حالا عیني زموږ سترګو په وړاندې اذا کلا تمشي چې روانه وا اختک خور دستا فتقولا باولی اغه هل ادلکم ایذو خیمت اصد علی من اغذنانا یکفله چې د دې کفالت بو کی موسی علیہ السلام چې کله د فرعون په کور ته نه وته د لخته هغه راوغه سجده صندوق ته چې ګلایو په کې ماشومو چې ماشومو غخستو خو دا ورو خپلو
نو فورن هغه مور د موسی علی السلام خزه عاصیه رضی الله تعالی عنها عظیمه خزه وا مسلمانه وا رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیثو کې دا غیر لوی تعریف کړی ناغه غي کې راوچت کو چې غي کې راوچت کو نو فرعون خو غبراو شو په دې وخت کې هم چې دا چې بنی اسرائیل هغه ماشوم نه وي خو دې کې الله تعالی مینا چولې وا ناغه ورته ویل موږ به دا اوساتو دا ماشوم او موږ به ځوان د پارس وې جوړ کو خسته ماشوم دې خسته حالت ته فرعون اول خو خنه وا خو سروي منل چې صحیح ده چنانچه کوته ډول زنانه و تراوستي چې پي ورکی یو زنانه راولي پینځ کی بل زنانه راولي پینځ کی ها او دا خوري را تماشا کوي هغه تماشا کوي دلته دغه جوان بنی اسرائیل د خزو نوازرانه و او د فرعون خدمتګارانو ټول بنی اسرائیل خدمت وکاو ناغه ویل چې را ماته یو بل خزه معلومه ده کې دې شي چې داغه پي اوس کی چنانچه په منډه لاړ مور ته ویل چې الله راځه نو چې کله هغه بچي موسی علی السلام غي کې واچو دغه پي واز اوس کله نو چې پي اوس کلی نو مزدوری ورته مقرره کا چې د بچی ته پي ورکوا موږ به تاسو ته مزدوری درکو او په بچي هغه په خپل غي کې خپل ځان سره کوړته ویو او بچي مرته ملاو شو مزدوری مرته ملاو شو دا د الله تعالی غ حکمتونه دي کم کار چې الله کوي به الله ورته دغه سي جوړي هغه طرف ته اشاره ده بده کې هم دې لپاره فرجعنا کا نمنګه واپس کته اله امه کا خپل مور طرف ته کای د پاره د دې تقرر چې یخی شي عینها سترګ استاد اغه مور ولا تاسنو تغمک وقتلت او تمر کړه او نفس یو کس فنجینا کبه مونږه خلاصې در کو تا من الغم د غم نو فتننا کا مونږه ته ازمایش کیا چولې وی وفتننا کا مونږه ازمایش کیا چولې وی فتونن ازمایش لوی سرا فلبث بیاتا تیر کل سنین یو څو کالونه فی اهل مدین په مدین کې ثم بیا جئتا راغ لتعالى قدر یا موسی په وخت مقرر باندې اے موسی بسم الله الرحمن الرحیم واصطنعتك لنفسي اذهب انت واخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري اذهبا الى فرعون انه طغى رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم یا سورہ طه آیت نمبر 30 پورې مونږه بیگاویلو الحمدلله الله تعالی موږ تاسو باندې ډېر لوی احسان دی او درود شریف وایو موږ پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم باندې اللهم صل وسلم علی نبینا محمد چې الله تعالی موږ ته حق سره قران کریم نازل کو او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم بهترین طریقې سره موږ ته د قران کریم عملی نمونه اخدا الله دې موږ ته توفیق راکړي د دې خې طریقې سره د بیان کولو او د اوریدو او بیا په دې باندې عمل کولو تاسو هغه معنا وسوورئ واستنعتک او ما جوړ کړې ته غوړه کړې مې ته لنفسي خپل ځان لپاره اذهب تلارچا انت واخوك او استورهم بیااتی زما په دې نشانات سره ولا تنیا او تسستی مکوا فی الذکر زما په ذکر کې زما په یاد کې او دلته ذکر نو مراد خاص کر دغه دعوت ته چې کومر کول دي فرعون ته یا دا دعوت رسول دي نور خلقو ته اذهبا تاسو لاړ شئ دواړه الی فرعون ته انه یقینا اغا طغى سرکشه شوه ده هغه سرکشي کړی دا فقولا به تاسو دواړه اوای له اغتا قولا خبره وینا لینا پنرمای سره هغه ته پنرمای سره وینا وکي دلیل سره حکمت سره په خې طریقې سره لعله شاید چې هغه د دې لپاره چې هغه یتذکروا هغه نصیحت قبول کی او یخشا او یا هغه او یریږي قال اولد دوار موسی او هارون علیهم السلام ربنا اے رب زمغا اننا بشکمغا نخاف مونږ یریګو ای یفرطا چې هغه زیاته او کی علینا مونږ باندې او یا ای یطغى هغه بسر کشیو کی حد نه بتره او کی هغه او نه دې څه اورنګزیب څه مين راغلی خیر ټول نه راغلی اورنګزیب څه دی خیر خو قال اولي الله تعالی لا تخافا ما يريږي تاسو
اننی بشکد چیما ما کوما تاسو دوړو سره ما اسمعو ز اورم و ارى او ز ګورم هم فاتياه بستاسو لاړ شي فقولا بتاس او اي اغتا ان چې بشکم غدواړه رسولا مونږ پیغمبران یو ربک استاد رب طرفنا فارسل بس مونږ سره واسطه معنا مونږ سره بني اسرائيل ولا تعذبهم او تدوی تصدقان مور کوا قد بد حقیق سرا جئنا مونږ راوړې ده کاتا تا قد جئنا کا بشکا مونږ راغلیو تا مونږ راوړې ده ځان سره تا بیاات النخا نشانا من ربک استاد رب طرفنا والسلام او سلامتی ده علی من فاغچا باندې اتبع چاغه پیروي وکړه الهدى د سملاري د هدایت والسلام علی من اتبع الهدى او سلامتی ده باغچا باندې چا چې پیروي وکړه د هدایت او دا خبره رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم چې کوم خطونه بغیر مسلم تواستول لکه دا غوښ کیسر او کسرا یا د ایران بادشاہ وغیرہ نو هغه کې همدغه خبره سلام طریقه همدغه وا چې سلام دی باغ چا باندې څوک چې پیروي وکړي د هدایت دغه چې کافر باندې ته سلام نشي اچولای چې هغه ته وایي چې سلام دی پتا باندې سلامتی او خاص کر په داسې وختونو کې نه دی وجه هغه د پاره د سلام طریقه همدغه ده چې سلام دی باغ چا باندې څوک چې پیروي وکړي د هدایت دغه چې کافر د پاره سلامتی نشته غواړي چې موږ پرجا کافر دي الله تعالی طرف نو هغه امن کې نه ده الله تعالی طرف نو هغه د پاره عذاب ده الله دې موږ بچ کی د خپل عذاب نه ان بشک مونږه قد په تحقیق سره اوحیا وਹੀ کړي شوی د مونږ ته الینا مونږ ته ان العذاب یقینا عذاب علی من فاغجابوی کذبا چې دروغزن کی وتولى او مخواړی ان الله پیغامات د مونږ نبوت دې ته دروغ نسبت کیو بیا مخواړی قال اول فرعون فمن بسوقت ربكما رب استاسو دوالو یا موسی اے موسی قال اولی موسی علیہ السلام ربنا رب زمونگا الذي غزات اعطى چې هغه ور کړی دی کل شی ان هر یو شی خلقه چې هغه ور کړی دی خلقه پیدائش دغه ثم بیا خدا لار خدلدا زمونږ رب هغه دی چې هغه ارچاته ان هغه پیدا هم کړی دی او پیدائش نه ورستو هغه ته هدایت هم کړی دی او دا الله تعالی چې څه شونه پیدا کړی دي کغه انسانیت ته او کغه حیوانات دي او کغه حشرات دي هغه ته هدایت کړي میګي ته ګوره چې چرته خواګه پراته وي میګي ته دا طریقه چاو خدله داغه په ذهن کې دا خبره چاو خدله چې زما خوراک ته ودل تراغ او تسیده خوراک په سزا او به دغه ترتیب اوغه حاصله وا هم دا غرنګي بل شي پریزي هم دا غرنګي مرغۍ بچي پیدا وشي او هغه بیا په دې باندې پويږي چې موږ ته به مور دانه راوړي او دې په دې طریقې هغه پويږي بل د څومره چې زناور دي کې کمکل ولی نه په چې پیدا وشي بالکل په منټونو کې هغه په دې باندې پويږي چې زما د پر خوراک چرته چا هغه په ذهن کې پوي کړه هغه چا پوي کړه دا چا تعلیم ورکو ده هغه فورن د مور هغه د پيو هغه تیان هم پیژني او بیا دغه پسکلو باندې هم پويږي چې په دې طریقې سردار راخکل کیږي او په دې سره د خوراک ده هم دا رنګ هر شي چې پیدا کیږي هر شي بعض داسې جناور هم دي چې هغه د مور اډو خوراک نه ور کوي هغه باوجود هغه په خپل خوراک باندې پويږي او پیدایش سره خپل خوراک طرف تزي او چې کم شیان چې هغه پیدایش سره دا همت نشي کولای لکه انسان نو هغه الله تعالی مور ته به دومره مینه او دومره هغه کې هغه رحمت او مهرباني چولې ده چې 2 کال پورې هغه خپل سینې نه پي ور کوي سره د پویولو سره د صفا کولو سره د غنورو انتظامات او وغیرہ بهرحال هر چا د الله تعالی د پیدایش نور ورسته د هغه د ضرورت مطابق څومره چې د هغه ژوندۍ لپاره ضروری ده دمر الله تعالی ته هدایت ورکړي دا یو بهترین دلیل و د موسی علی السلام د فرعون په دربار کې فرعون د پاره او دا ډیره ان د باندې کومه یو منټ دوه خبره کولې شو او د خپل د خبره د بل چا د پاره ډیره مدلل خبره ده چې ته هغه چا خبره اومانه چې دغه په دنیا کې وګورای چې څومره څوک پیدا کړی دي څومره لا خدل ده مقصد څه دی نه مقصد دا دی چې دا دومره پیدایش الله کړی دی او هغه تعالی لار خدل ده اومدارنګي د انسان چې کوم مقصد د پاره پیدا کړی شوی دی د الله طرف نه اوم دې انسان ته هم الله تعالی د دې دنیا کې مزل کول خدلی دي د دې طریقم خدلی د الله تعالی
نو باغې طریقې باندې څوک عمل کوي نو هغه د الله تعالی تابعدار وي او هغه لپاره به فائدہ وي او چې نه کوي هغه گمراهي بیا ان بشکمغا قد بتحقیق سرا اوحیا وه کړی شوی د مونږ ته تو پته ولې خیر خدای قال ربنا الذي آتى كل شيء خلقه ثم هدى قال اول فرعون دا جواب چې کله ډېر مناسب ملاو شو فرعون ته او زبردست ملاو شو به سره جواب نو چې جواب زو څور کما فرعون ته نا موسی عليه السلام ته نو هغه بیا په نوې انداز کې ډېر خطرناک خبره وکړه او دا د سازشانو ذهنونو کې د غرنګي سازشونه شیطان اچي دا شیطان ور سره ملګرتیا کوي او ورته ویلي چې فما بال القرون الاولى زهالت د مخکینی قومونو چې مخکې مونږه پلان نګونه وغیرہ مړ شي دي او هغه مسلمانان نو دا ته چې کوم ایمان تار وړي دا توای نو دې مطلب دا چې هغه اس شول اچر دلاړل دا سوال کړو موسی عليه السلام دې لپاره چې دې فرعون دې لپاره چې موسی عليه السلام په دې جواب کې وایي چې هغه جهنم ته تللی دغه چې چانه د منلې اب جهنم ته دي نظمونګه بلارانو نکونو د دربارانو ټول ناس دي دا اوري دا د ټولو هغه غسر اولی موسی عليه السلام باندې حالات جوړې د په مخالفت کې چې خاطر او خیا زموږ د بلارانو نکونو څه وشول نو موسی عليه السلام کا اچانک جواب ورکوله او یا پیغمبرانو سره الله تعالی په دې دعوت کې ملګرتیا نه وي اچانک غوېلی چې جهنم ته لاړل نه بس دا ټول خلکو د پاره نه خاطر ما پلار باندې کې دا سوچ کړي قسم چاته وایا دا د حکمت نه خلاف خبره ده نو الله تعالی موسی عليه السلام ته بهترینه خبره او خدا او موږ تاسو ته مونږ ته هدایت دي هغه خبره ورته کوي او سووري قال او موسی عليه السلام علمها علم د اوي عند ربي اغه زما رب سره ده فی کتابن په کتاب کې هغه لا ته پته ده زما رب هغه خطا کیږي نه زما رب هغه ته کاغی اجر سابق غوي حقدار وي نو الله نه هغه اجر غلطي کې هم نه او هغه په اجرونو کې به کمه هم ناراضي او هغه زما د رب نه فرمانی کړی وي نو الله نه زما خبره زما رب نه دا خبره پاتې کیږي نه او غرنګي به الله صدقه چې الله تعالی غلي دا کې شاید هغه معاملې پویا شه لا يضل نخطا کیږي الله بارک فرمایي ربي رب زما ولا ينسى او نه اغنه هریږي نه غهري یعنی اغنه هریږي هم نه الذي لا غذات نکم الله الله جعل جوړ کړی د لکم تاسو لپاره الارض اسمکا مهدن پشان د فرش زانګو لفظي معنی غېګا چې ته پکې آرام بیا مومي کور پکې جوړي اوسېږي پکې کاروبار پکې کوي وسلکا او جوړ کړلې لکم تاسو لپاره فيها پدیزمکا کې سبول لاري وانزل او روای استول من السماء ادبرنا ماء ان فاخرجنا بمغر او استری به بغو ابو ذری سرا ازواجا جوړي من نبات د سبزیانو ادشینکی شتا مختلفی اغه طرفنا الله تعالی به راوستله او د اوکل د اخیری خبره د الله طرف ته امر کې د فرعون د الله د موسی عليه السلام د الله بارک ده کلو خوراک کوي ورعو او سرول کوي ان خپلم خوري او خپل دي چرپایانو تمر کوي الله تعالی تنظیم کړی دا ضرورت انعامکم ساروی خپل تاسو خپل مخري او خپل ساروی چې کوم دی هغه بده کې او سروي ان یقینا فی ذلک بده کې لآیات النشانات لولنها دا هغه چا د پاره چې عقل لري عقل مند د پاره منها ددینا خلقناکم پیدا کړی تاسو وفيها ان د اسمکنا وفيها وبم د اسمک کی نعيدکم تاسو واپس کومګ بیا ان خخیګه بدلتا ورځي بدکه چې تاسو جسم د خاورونه ومنها وبیا د اسمکنا نخرجکم غبر او بس تاسو تارة اخرى بزلبل سرا یور بیا ولقد بتاکی سرا اریناه خامخامغا اخذل موسی علیہ السلام تا آیاتنا نشانات خپل معجزه كلها طولي فكذب بسغ دروغ نسبت وکړو و ابا او انکار وکړو قال وی اجئتنا موسی عليه السلام ته فرعون وای آیت راغله تا راوړي دمغتا یا تراغله پدی اراده لتخرجنا چې تو وباسمغا من ارضنا زمغا دی وطننا زمغا د وطن باندې قبضه وکي او دا موږ وباسي بسحر کا بخل جادو سره یا موسی فلنأتینک نخامق منغ بهم راولو بسحر تاتا فلنأتینک منغ بخامق راولو تاتا بسحر جادو مثله پشان د هغه جادو چې تا کړی دی دا تا چې کوم نه معجزه وکړي
دغه د دروغ او د جادو نسبت یې وکړو نه اوس به موږ تاسو سره مقابله وکړو په دې جادو کې دا جادو دی او موږ به دا ثابت کړو خپل جادوګران براول فجعل بس جوړ کا بیننا زمونږ په منځ کې و بینک او خپل یعنی موږ استاد په منځ کې مقرر کا موعدن یو وخت یو نیټه یو وعده موږ به یو وعده وکړو نو موسی علی السلام خو وخت هم دا غرنګي لکه څنګه ابراهيم عليه السلام غوښته لکه څنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم غوښته چې دا خبره دی په کمرې کې او په یو حال کې دنه فیصله نشي او دا په کار چې خلکو په وړاندې د فیصله شي چې خلک وګورو ځکه چې هغه ته پته و چې زمانہ بوت ته او د الله تعالی معجزې دی او دا صحیح دی او د جادو دی چې پرې د خلک هم خبر شي او دا سی واقعات تقریبا ټول پیغمبرانو سره شي لکه څنګه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم باره کې الله تعالی په سورته انفال کې تاسو ولیدا چې دا هغه د جنگ کو دي لپاره چې حق باطل شي ويحق الحق دې لپاره چې حق ثابت شي او باطل چې کم دی هغه سرمات شي دا دې لپاره ضروری دی یو میدان کې یو مناظره مباحثه جګړه یا د غنګنور چې د خلک مراجمه شي او هغه د پته ولګي او دا کله کله انسان په اختیار کې نه دا سي پیښ وشي او دا اوشي دې لپاره چې خلکو دا ثابت شي خلکو دا اگر که انسان کله کله دا غواړي نه په پیښه دا سي وشي چې خلک واقع بنیاد باندې خلکو دا دلیل ملاوي شي د حق او د باطل د پیژندلو هغه حالات ورته جوړ شي نو ویلې چې مقرر کا یو وخت زموږ استاد ومنس کې لا نخلفه موږ به خلاف نه کوو نحن موږ ولا انت او نه بتبیا خلاف کوي ان ولا تختبیا دا ورته فرعون وای مودا مقرر کا او یو نیټه جوړه کا هغه نیټه ته موږ داسې وکړو او چې بیا لاړ نشي چرته نحن ولا انت انت مکان یو میدان سوا برابر هموار یو لوی میدان قال اول موسی علیہ السلام موعدکم وعد استاس سرا یوم الزینه ورځ د خایس لفظي معنی خو خایس ده دا د دوی د عید ورځ وا چونکی عید کې انسان خسته وي کپڑے جامې نور وغیرہ او هغه د پاره دا د عید او یاد میلې ورځ وا چې ټول خلک به پکې را تیارېدل بس وای دا غورث خره خلک هم پکې راځي خلکو د هم پته ولګي دا غو مشي او خلک به تیار را جمعي د نوی را جمع کول د ضرورت بم نه و ان يحشر او دا چې را جمع کړي شي الناس خلق ضحى سحر وخت کې ننور چې کله راوخیږي یو نيزه پوري دا تقریبا د ضحى وخت او د دې وخت کې بیا مختصر غونډه اختلاف شته چې دا مثلا نور راوخیږي و بجې نو آیا دا 8 بجې ده آیا دا 9 بجې ده آیا دا 10 بجې ده آیا دا 11 بجې ده او آیا دا سوال نمخ کې ټول باره کې تقریبا خو ضحى لفظ معنا ورځ چې روخان شي ورځ یعنی ورځ سحر راغلو نو رڼا ښکار نه ده بهترین رڼا نه ده څومره پورې چې نو سترګه خطلی نه به چې راوخیږي اول لکه خاطته ای به چې هغه د یونیزه برابر اوچته شي نو هغه رڼا پیدا وشي بس د ضحى وخت دې د خلک اکثر پښتنه کوي د نفلونو لپاره خلک د زمونږ د قوم چې ده د مسلمانانو خاص کر زمونږ تاسو د علاقو د افغانستان او د پاکستان دا په نفلونو پسې مړ دي فرایض ته پاتې فرایض غم نشته په نه په پاتې نشي دا ډېر ضروری دي وخت هم دې پښتنه کوي ماتول به هم دې پښتنه کوي ګناه به هم دې پښتنه کوي ثواب هم دې پښتنه کوي بس ته وای چې دا ډېر ضروری او فرض د دې سره تاسو نه کوي چې دا څنګه دی څومره ضروری دی څومره نه ضروری بار ځکه ما د ضحى خبره وکړم فتولى بیا واپس شو فرعون یعنی ولاړو فرعون یعنی واپس شو خپل دربار ته خپل هغه کار ته مقابله ته چې کومه ده کوي اوس موسی علی السلام سره او دې په دې خپویدو چې دا پیغمبر دی او دا صحیح خبره کوي خو دې په خپل زید او حد درمی او خپل هغه کرسی سره او خپل جاه او جلال سره مینه ده نو فجمع بیا د بیا جمع کل کید هو هغه چلون خپل مکر خپل ثم اتى او بیا راغه قال اولی لهم دویتا دا میدان اوس برابر ده دې میدان کې اوس مقابله کی په دې کې موسی علی السلام ته حالت جوړ شول بیا خپل خبره کوي دعوت ور کوي قال اولی لهم دویتا موسی علی السلام ویلکم هلاکت تاسو لپاره هلاک بشي افسوس کومه په تاسو باندې تاسو غوړې ویل ته جهنم د کندونه دی وکندي نوم هم ده او هلاکت لپاره استعمالي کیدا چې دا غو تاسو هلاک شي دا تاسو کوی خلکو لا تفتروا مجړوي تاسو افتراء دروغ تړلو ته ویل کیږي الله تعالی تعالی باندې کذبن درو فیسحتکم کنی تاسو به تباشی تباب شي هلاک بشي بعذاب فعذاب سرا وقد بتاکی سرا خاب ناکام شو من اغتوک افترا چې وي تړل درو هغه ناکام شي هغه ختم بشي نو دا خبره وکړه هغه سي انت دا خبره لګ پرې وته یو سات لګ سوچ کی شو چې دا خبره خو موسی علی السلام کمزوري نه ده
فتنازعوا بس غي بخپلو منځو کې تنازع جوړ شول په جګړه شول بیس مباحثه جوړ کړه چې څه کو نه کو مقابله کو تیزه کو وغیرہ وغیرہ امرهم بخپل کار کې بینهم بخپل منځ کې واثر نجوا او پټ کړي سر پټ ویل کی هغه مشوري النجوا مشوري خپل کې بیل شول چې راځي چې خبرو کو مشوره وکړو او دوی شیطان غوړ سره ملګری نو مشوره وکړه او مشوره د مخ کې جمع کولونه نور هم پس طاقت کې شو چې لا خصمه مقابله کو راځي ټول ور مخې تا شو او پته ولګي قالوا نبي اولي ان هذان نديد ادوا کسان هارون علیہ السلام موسی علیہ السلام لساحران جادوگر یریدان ددوا غواړي ان یخرجاکما چوبسیتا صدا دواړه من ارضکم تاسو د اسمکینا دا تاسو بسل غواړي نور څه خبره نشته د دې ادب صحیح خو خدا بسحرهما بجادو د دواړو ويذهب او بوزي تاسو به طریق ان لری کی تاسو د هغه طریقې نه بطریقتکم المثلا اغستاسو طریقہ المثلا چې غډیره بهترینه ده نمونه یعنی یو شی چې تاسو لپاره د څومره خستوي چې بل دې نمونه وخی لکه د صبر والی الله فرمایي چې صبر وکي خو سورۃ آل عمران کې الله تعالی فرمایي اصبروا وصابروا دا چې صبر وکي چې بل د نمونه د صبر جوړ شي بل د نمونه د صبر جوړ شي عالم بردار شي د صبر نومدار زموږه طریقہ ډیره مثالی طریقہ ده مثالی طریقہ ده دومره خسته زموږه ژوندۍ ده او د اوسراغ او دا غړې وړې پکې شروع کړې نو فاجمعوا راجم کوي کیدکم چالو خپل تدبیر خپل راځي چې اتفاق وکړو راجم شي نورې مشورې پکې مکوي ثم اتو بیا راشي صفنا صفست شي متحد شي جوړ شي راجم شي چې موږ بیا په یو ځای باندې حمله وکړو وقد بدا کی سرا افلح کامیاب شو اليوم نن ورځي من اغسو استعلا چغه عالی شي کامیاب شي غالب شي نو دوی دا خبره مشوره وکړه او راغله اس موسی علیہ السلام سره مقابله کوي قالوا دی او یا موسی اما یا ان تلقي دا چتو غرزوا و اما او یا بان نكون مغشو اول من القى اول د اغه خلقنا القى چغه غرزون کی وی د خپل طریقې یا د خپل اغه چل دوکا چې دوی وکولا قال اول موسی علیہ السلام بل کی القوا تاسوا چوي یعنی پیش گئی اصل کې خو قال لفظ معنا ملاقات یو بل ته مخامخ ته ویل کی کنه د بار قران کې راځي تلقوا یلقوا وغیرہ دا مخامخ کې دوته پیش کولو ته اچولو ته بیا محاوره سره کله سره دا اچولو معنا کله ملاقات معنا خو تاسو بسین کې دا لفظ موجود وی لقی ملاقات ته ویل کی بل ته مخامخ او بیا نور د ګرامر هغه قاعده دي چې کوم ځکه ګرامر یا کوم ځکه کوم خبره کول دي واچوي تاسو پیش کوي تاسو فایزا نبیا ناصابا حبالهم اغه حبل نغه رسید ویلکی اغه رسید دوی وعیسیهم او اغه ډنډې چوکید دوی امساګانی دوی یخیلو چې اغه دوی په خیال کې راغه د موسی علی السلام یا د نور خلقو چې تماشا کوله د دو دا خیال راغلو د اغه په غردول شو ډنډو او پړو باندې الیه د من سحرهم د جادو او د اشاره خاص کړ د موسی علی السلام د پاره د الیه د اچو چې کني دا جادو ده انها تسعى چې کني ده منډه وਹੀ فاوجسا نو ده او يرید د موسی علی السلام فی نفسی په خپل ځړ کې محسوس کړل یرا خیفتن یوجد یرنا یعنی محسوس کړل په خپل ځړ کې یرا موسی علی السلام قلنا منغا اولی لا تخف چی ما یریگا انکا بشکت انت العالی امت بکامیابیگی والقی اوستوا چوا ما هغشه فی یمینکا جستا په خلاص کده یعنی همسا تلقفو ابخری تیر بکی ما هغا صنعو چی دی جوړ کړی دی انما بشک خبر ادا دبل ندا صنعو دوی جوړ کړی دی کید ساحرین چل دیو جادو دا جادو دی دا چې کړی دی او دا به ټول ختم کی دا چل دی د جادوګر ولا يفلح الساحر او چرب نه کامیابیږي جادوګر حيث اتا څنګه چراشي هر څه چې وکي څه طریقه چې اختیار کی نو دا به کامیابیږي نه فاولقي السحرة بس غرزدل جادوګران سجدن پسجدے کی قالوا ابي اولي آمنا منغ ایمان راوړل دي برب هارون و موسی فرد هارون او موسی عليهم السلام قال اول فرعون آمنتم تاسو ایمان راوړو له په موسی عليه السلام قبل مخک ان دینا اذن لكم چې اجازه تو کما تاسو ته زما اجازه نه مخک ایمان راوړو
انه بشکدا موسی لکبیرکم استاسو مشر ده ان استاسو د جدوګرانو مشر ده الذي هغا علمکم چې خدای له تاسو ته السحر جادو دا تاسو مشر ده او تاسو شاګردان یې فلو قطعنا بس خامخا پریبکمگا ایدیکم لاسن استاسو ارجلکم او خپید استاسو من خلاف عدل بدل ان خلاص چپخوا دال عدل بدل ولا اصلبنکم او مونږ به پانسی او خجو تاسو سلی پړسی ته ویل کی فی جذع النخل او پتنو د کجورو کې به مزوړن کو ان دا چې پانسی بدل کو چې په میدان کې په چوک کې د خلکو په وړاندې به مونږ تاسو په پانسی باندې او خجو ولا تعلمن او تاسو ته پته ولګي ايونا چې کوم یو پمږه کې اشد ډېر سخت عذابن په عذاب کې وابقا او باقی پاتې کیدون کې عذاب داغه باقی د عذاب داغه یعنی تاسو خو یریږئ د موسی علی السلام نه پدې چې دره به سزا راکې نزه تاسو ته داسې عجیب سزا درکما چې پته درته ولګي چې ما سزا سخته ده کله موسی علی السلام د رب سزا سخته ده اوس مقابله کوي الله سره دایره څنګه ولا تعالی موږ شدید ترینا سزا فرعون ته ورکړي دا او بار بار ذکر کړی چې دا ډایرکټ د الله سره په مقابله راغلی قالو دی اولی لن اثرک شربونگا ترجیح در نکوتاتا اولیت بدر نکوتاتا علامه باغه خبره چا انا چراغلی د مونږ ته من البینات د واضح نشاناتنا مونږ ته پته ولګی دا مونږ ته خپل جادو معلومو او دا چې کوم شی او چې موسی علی السلام پیش کو دا جادو نشي کېدلی نو مونږ خپوښ نو بیا تا خبره ومنو والذي هغه فطرنا چې مونږ پیدا کړو فقد یعنی مونږ ته د هغه چا حقیقت معلوم شي چې مونږ پیدا کړیو فقد بس ته اوکا ما هغه انتقا چې ته کولې شي دا په پښتو کې دا څه خبره ده فقد ما انتقاد چې ځل استخلاص وي څه کوي شي اوکا معنی یې مونږ کړه اوکا چې څه کولای شي هغه اوکا لا آزاد یا څه کولای شي کته مونږ ځوړندای او کومګه لاسونه کټ کوي او کومګه پانسی باندې خېجای دا ستاسو مرزي ده او هغه څه اوکا انما بشک خبره ده د بلنه ده تقضي تو فیصله کولای شي یا ته خپل حکم کولای شي د سزا هذه الحیات په دې دنیا په دې ژوند د دنیا چې د دنیا ده ته موږ ته دلته سزا را کولای شي او دا به تیر شي زیات نه زیات موږ به مړ شو نو مرګ نه بعد بیا خو موږ ته سزا نشي را کولای هغه موږ د پاره د اجر او د جنت بدل وګرځي ان بشک موږ آمنا ایمان راوړې ده بربنا بخل رب باندې لې دې د پاره یغفر چاغه بخنو کی یغفر لا یغفر دې د پاره چاغه بخنو کی لنا موږ ته خطايانا زموږ د خطاګانو ګناهونو وما او د هغه اکرهتنا چې مونږ ته مجبور کړیو علیه پاغه باندې من السحر د جادونا یعنی تا مونږ ته ویلیو چې موسی علی السلام سره جادو کوي نو کومګه ایمان راوړو او تا نه اونې یریو نو دا شی به مونږ د پاره سبب ګرځيږي د دې معافي کولو چې کومګه موسی علی السلام خلاف کوي نه دا احساس ور سره وکنه چې موسی علی السلام په خلاف باندې مونږ جادو وکړو دا مونږ غلط کار وکړو والله ولا تعالی خیر بهتر ده او ابقا او هغه باقی باندې کیدون کړي دلته خو دې ویلو کنه اشد عذابا او ابقا نو هغه ورته وایي چې الله باقی باندې کیدون کړي تاسو سزا خو دنیا هدا پورې ده دینه مزید نور نشیتله انه بشکا من یاتی څوک راشی ربه اخبر رب وړاندې مجرم فان له بد بشکا هغه د بارا جهنم او جهنم ده لا يموت دیو پکې نمري فيها باغ جهنم کې ولا يحيى او نه بداش باندې وي دا سه حالت وي چې نه بدوان مر راځي او نه بداش باندې وي ومن ياته او څوک چې راشي الله تعالی ته مؤمنا چې هغه مؤمن وي قد پتا کی سره عمل کړو الصالحات نیک فاولئک بسم دغه کسان یعنی هغه کسان چې هغه راشي چې هغه عمل کړی وي نیک فاولئک بسم دغه کسان لهم الدرجات العلا دوی د پاره الدرجات درجی دي العلا لوی لوی اوچته اوچته جناتو د باغونه دي چی دا خو مخکنه موسی علی السلام دا ټوله خبره چې کوله دا چاته کوله دا ګوري کنه چې مخکنه دا خبره ما تاسو ته بار بار کړی ما چې په قران کریم کې الله تعالی جزئیات نه بیانوي جزئیات چې وړه خبره دا سحر ما خام مسبخین او مازدیګر او کال او میاش دا نه بیانوي هغه خاص خبره بیانوي چې کومه ته هدایت لپاره ضروری وي صحیح ده اوس فرعون دربار ته موسی علی السلام او هارون علی السلام د دوه راغله او دا خبره په یو فکر کې لنډه شو
او دی اولی چې مونږ تاسو ایمان راوړی موسی فرعون انکار وکړو او بیا جادوګران لاړل دا ټول تقریبا په یو دور کو کې په 100 فکرو کې لنډ شو نو تاسو خیال چې کنه دا ټول مونږ په 10 منټو کې دا خبره وکړه دا کارم ټول په 10 منټو کې شوی په دې کې میاشتې تیرې شوې دا خلک خبر دي یو ځای ته اطلاع وشوله چې دا څه چل شوی دی دا څه خبره ده یا سوال دا دی چې دوی وایي چې دا جادوګرانو ته څنګه معلومه شو چې جنت ته او دوزخ ته موږ ایمان راوړو او دا به څنګه کیږي او دې ته ولې دا معلومه شو کم ځنه معلومه شو نو دا داسې په یو ځل کې دا خبره نه وشوي چې اچانک جادوګران چې خوب نه راپاسېدل او دلته مقابله و او دینم نو خبر چې موسی عليه السلام څوک او فرعون څوک دا ټول نه دی خبرو دا مقابله وی دا یو بل حتی کې چې د فرعونانو په کورونو کې او د دې په ماشومانو کو پوري لکه څنګه چې زمونږ په دې حالاتو کې دومره غوته خبره د صدر په مجلس کې نه وي شي زمونږ ماشومان غینه خبر شي چې حالات داسې دي نو دیو جن او ټول دینه خبر وو د موسی عليه السلام دعوت ورته ملاو او داسې چاته الله تعالی اډو سزا ورکړي نه چې الله تعالی هغه مخکینه خبر کړي نه چې الله تعالی مخکینه خبر کړي نه نو دا ټولي خبرې دوی ته شوي دا ټولي دوی ته شوي جناتو باغنا عدن ده همیشه تجری چې روان بوي من تحتها انهار دا غلاندې نهرونه خالدین همیشه بوي فيها باغی کې وذالک او دا جزاء بدل د من د اغچا تزکا چغه پاک شوی دی او دلته دا خبره د جنت او د دوزخ دا د جادوګرو خبره دیجه پوری ختم شوله کم ځای پوری چې دا خبره د دیو کړه چې ستا خودمره وخت او دا نور خبره مونږه د پاره دی یعنی تا سزا مونږ ته دنیا پر راکول شي او تا باقی نه بلکې د الله دا حکم او یاد الله تعالی سزا او جزاء دا همیشه پاتې کېدل شي ولقد پتا کی سرا او حین مونږ وحی وکړه الی موسی علیہ السلام ته انداز اسر تشبیه بوزا به عباد خپل بندگان زما فضرب بس بیا اوها لهم دویتا یعنی جوړ کا دویتا طریقا لارا فی البحر بدریاب کې فضرب لفظ منا وحل دی چونکه اغلار جوړولو د همسا سره او همسا د لپاره وحلو حکم ندی وجنه الله تعالی لفظ دغه استعمال کړی دی فی البحر بدریاب کې یبسا وچا یبس یا مکه تیر شوی هم دی یابس دا ویل کیږي هغه خشکی ته چې د هغه د لوندوالي اثر هم پکې نه حالانکه ټول عمر او په توي شوی دي تیری شوی دي او دا وچه شي چکړې دې پکې نه دا سی وچه چې دا یعنی د خطو د وجنه د خلکو ته تکلیف جوړ نشي لا تخافوا ما يريغا درکن دراګریدونا ولا تخشى او نور يرهم مکوا دې په خپل کې را جوړ نه کی او ما يريغا فاتبعهم بصر پسې شو دوی پسې فرعون به جنوده سره د خپل لخرا فغشيهم بس اغوي پټکل ان راغلو باغوي باندې من اليم دریابنا دریاب کې راګیر شول ما هغه غشيهم چې پټکل اغوي واضل او گمراه کړو فرعون قومه خپل قوم وما هدا او دوی ته هدایت نو کړي ان فرعون د خپل قوم لپاره د هدایت باعث نو بلکې قوم لپاره د گمراهی باعث شو د هلاکت باعث شو او چې ارجه داسې سربراهانی چې هغه متکبر او جبار وي هغه قوم لپاره د خیر باعث نه د شر باعث وي یا بنی اسرائیل قد بتحقیق سرا انجیناکم نجات درکړه د تاسو ته من عدوکم تاسو د دشمننا وواعدناکم او موږ وعده کړی و تاسو سره جانب طور الایمنا په طرف د اغغر خي طرف ونزلنا او موږ نازل کړی و علیکم په تاسو باندې المن والسلوى او سلوى سوره بقره کې ذکر شوی کلو خوري یعنی موږ تاسو ویلي و چې خوراک کوي من طیبات د پاکو شیزونو ما د هغه پاکونه رزقناکم چې موږ درکړي تاسو ته ولا تطغوا او تاسو تیریږئ ما تاسو اضافه له مکوي زیاته مکوي فيه پدې کې فیحل کني شیب راکوز بشي علیکم پتا سو باندې غضبی غصه زما یعنی را بشي مطلب ده ثابت بشي پتا سو باندې ثابت بشي تاسو باندې ومن يحلل او هغه چاچی راشي علی باغ باندې ان چا باندې چې ثابت شي غضبی غصه زما فقط پتا کی سرا هوا هغه تباشو و انی بشکز لغفار ډیر بخنه کون کما لمن هغه چا د پاره تا بچ توبیو کړه توبیو استا و امن او ایمان راوړ او عمل وکړو صالحا نیک ثم اهتدى او بیا بسملار شو وما اعجلک او تشپ تندی سره راوستي موسی علیہ السلام تعالی فرمایي موسی علیہ السلام
سره د قوم لیډرانو د روانو کوهی تور ته او الله تعالی سره وعده وا چې د بزو او د الله تعالی دوی سره خبرو کیو دغه دوی ورته ویلي دا خبره مخکې تفصیل بیان شوی چې او اویا کسان د خپل قوم نه راخوخه نو موسی علی السلام لاړو نو موسی علی السلام سره د الله تعالی د خبرو کولو یا د خپل وعده ته دتلو جلدی وا نو دا قوم روان دي خو موسی علی السلام تیز لاړو د دینه مخکې ورسېدو نو چې مخکې ورسېدو اوس الله ته تپوس کوي وما اعجلک تشی په تندی راوستي ته بیړه وکړه تا یعنی تشی مجبور کې ته په بیړه کولو باندې ان قومک د خپل قومنا یا موسی قال ول موسی علیہ السلام هم اغوی اولا یوم دغدی على اثری زما قدم پسې یعنی ما پسې ورستو روان دي دغه دي نشتی دي روان دي وعجلت اما بیڑو کلا الیکا استا طرف تا ربی ای زما رب لترضا چې ته خوشاله شي دا د پاره می بیڑو کلا تا سره می مینه وزکب اغه نه رامخ کی شما قال ولي الله تعالی فإنا بد بشکمغا قد پتا کی سرا فتنا ازمائش کی وا چول قومک قوم دستا من بعد کورس تا دراتلونا واضلهم او اغوی گمراه کل السامری سامری فرجع هغه پورې کیسه الله تعالی د اشاره وکړه او دا کیسه مخکې تیر شوې ده چې هغه تسخیر جوړ کړو هغه سامری فرجع بیا واپس شو موسی علی السلام الی قوم خپل قوم ته غضبانا په غصه کې اسفا چې ارسوس کو یا غصه ډکو د غصینا غضبان ډیر غصه مبالغه صيغه ده قال اول موسی علیہ السلام یا قوم یا زما قوم الم یعدکم آیا وعده نو کړی تاسو سره ربکم رب استاسو وعدا حسنا وعده خستا چې تاسو ته جنت درکما اجر بدر کما موسی علیہ السلام براشي کتاب ورکما او احکامات دوی افطال آیا بس اقدش ولا علیکم بتاسو باندې العهد اغوادا ام اردتم یا تاسو اراده وکړه ان دا چې یحل راشی علیکم بتاسو باندې غضب غضب من ربکم تاسو طرف طرفنا فاخلفتم بتاسو خلاف وکړو موعدی زما د وعده قالوا دی اولی ما اخلفنا مونږه خلاف نو کړي موعده کا استاد وادي بملکنا په خپل اختیار باندې ولکن او لیکن ومونږه باندې حملنا اچولی شیو بار کړی شیو اوزارن بوج من زینته د زینت القوم زینت مراد د کالی دي کالی فصول سنا یا هغه وخت کې زمانو کې د سپینو زرو ډیر زیات هغه سامان وو فقذفناها نمغوا چول اغا فكذلك هم دغرنگي القا واچول السامري وسامري پیش کو سامري جوړ کو سامري دوی سره کالیو دا هغه باره کې دو درې روایت دي او درې وړه صحیح کېدل شي او د درې وړه په خلاف باندې بعض مفسرینو د یو بل رائے باره کې اختلاف هم کړی دی لکه مثلا یو رائے داوا چې دا د موسی عليه السلام چې کله شپې راوته او د قوم بنی اسرائیل نو د عمالقه او د فرعونانو نه د قوم له خپل اصغر واغستې سونی او سپین زر وغیرہ چې لږ مونږ تراکې مونږ کورونو کې پروګرام دی وغیرہ او بیا سحر خودی شپې تلل نو دغه طریقې سره هغه کالی دی وړل نو دا خبره د هغه قوم سره چې د پیغمبر په حکم کې رواني او پیغمبر په خپل ور سره وي نو دی وجنه دا خبره ډیره زیاته عقل ته لګیږي نه نو دی وجنه مفسرین هم د دې خبرې لکه اکثر متفسرینو کې دالي کله د خاص کر زموږ په دې رستنی تفسیرونو کې چې دا د فرعون د قوم هغه کالیو یو خبره دا و دویمه دا و چې کله هغه هلاک شول هغه تباہ شول نو دا هغه سامانونه چې تل پات شول یا هغه چې کله هلاک شول نو سایډونو ته راوېستل او دا هغه غنیمت چې کم پات شو د غنیمت په صورت کې هغه شیونه دی راوغستل سونه یا سپین زر یا څنګه چې بادشاہانو سره وی هغه شیونه وغیرہ هغه دی راوغستل دا خبرم کېدل ممکنه ده چې دا وی یا د دې هغه خپل سامانو چې د دې وس مطابق الګ ډیر وغیرہ خو څنګه سفر وګدو نو دې لپاره هغه لک شی په دې باندې پیټه شوی او درون شوی نو دا درې وړو راي اما تاسو ته ویل مفسرینو بیان کړی دي او درې وړو باندې کې هغه سره دلایل هم دي خبر هغه کالی چې دوی سره وو نو به چلو شو فاخرج بیا جوړ کړلو لهم دوی د پاره اجلن یوسخه جسدن چې یو جسمو له چې هغه د پاره خارون आवाज وو هغه به आवाज کو او دا به د هوا ته بیونه وو نو هوا به پکې راغه نو با आवाज وکاو بس بده باندې دوی کو چې دا خدای او زمون ګولم داسې قبر ته هغه ته پروت دی وای دا خدای او حال دا چې ټول خدمت یې کوي هغه به چې هم دا غرانګي فقالوا بس دوی اولی هذا
چې دغه الہکم استاسو الہ دے و الہ موسی او دا الہ د موسی علیہ السلام دے فنسیا هغه هر کړه دے دا خدای موسی علیہ السلام خطا شوی دی هغه بل خاطر دی اصل خدای چې کوم دی هغه دا دی افلا يرون آیا دوی نه قتل الله يرجعوا چې نو واپس کوي الیهم دوی ته قولا وینا چې دوی د څه غواړي یا خبره کوي د دې خو جواب دی نه ور کوي د چې کوم د خدای ته جوړ کړي دي دلته کله کله ذهن کې د انسان راځي تاسو هم شاید ذهن کې راغلی راځي چې مونږ چې د الله سره خبرې کوي نو الله جواب نه راکړي یعنی کاغه جواب نه ورکړي خو الله جواب نه ورکړي دا انسان کله سوچ نوي او یا کله دې خبره ته برابر نه وي دا چې خبره په قران کریم کې نشته چې تاسو یې ترازی ولا جواب نه درکړي او ډېر ځل بداسي شي وي تاسو سره ډېر ځل بشي ان شاء الله چې څومره تعلق کې قران کریم سره چې انسان باندې یو کیفیت پیښ شي د خفګان د خوشحالي د پریشانی یا بل اچانک د قران کریم یو آیت واوري یا به خپل پړاو کې یا بچرته جمع کې واوري یا بچرته داسې باغ آیت باغ وخت کې ولګي ته وایي ک الله تعالی ډایرکټ د خبره ماته وکړه او دا چې چاپ ترجمه دا هغه چا سره کیږي چې کم از کم په ترجمه خو پويږي کنه چې الله څه ویلي دا چې ترجمه کړی وي کنه تاسو وایي چې چا ترجمه کړی دا چې کله نه دي شي داسې بالکل انسان محسوس کوي چې الله ماته خبره وکړه دا خبره ماته الله وکړه او دا دایره ته وایي دا د الله خبرې دی او دا معجزه ده د قران کریم او دا د الله تعالی الفاظ دي کلام دي خبرې دي حالات مطابق او دغه مطابق او عمده حکمت ته په هغه منځونو کې چې کوم منځونو کې مونږ ښکارا قرات کوو امام تلاوت کوي هغه کې یو حکمتونو د نورونو یو دام ده چې مونږ د الله خبره په هغه مناسبت سره مونږ واورو دا حالات مناسبت سره واورو او هغه الله تعالی د قاری د قلینا او د قاری د سینینا هغه بس ماغه سي چې هغه مونږ د لپاره برابرې ابم د بداسي اکثر کیږي دا به یقینا تاسو سره شي داسي ولقد پتا کی سرا قال اولی لهم دیتا هارون و هارون علیہ السلام سمجھو افلا يرون الله يرجع اليهم قولا ولا يملكوا او دا کم چې دی جوړ کړی دی دا مالک نه دی لهم دوی د پاره ضرر د نقصان ولا نفع او نه د فائدې دې تم نه ګوري نه جواب ورکړي نه نفع او د نقصان مالک دی بسم الله الرحمن الرحیم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث